السلام علیکم ملګرو عبید خان جلبیا کی پی کے چینل لپاره پیرا بیا مخاطب یو نه پنی غدا موږ دا چینل نن تر لایک او سبسکرایب کولی مې له ډیره مننه وي. څنګه تاسو له معلومی کی چې بیګا د ملتان سلطان کپتان محمد رضوان چې 75 رن کړی په 50 بالو او غا هیڅ اهمیت نه لرلی څه ځای نه لرلی، بیا ملتان سلطان خپل میچ بایللی په یورن باندې لومړی میچ کې ولې شکست میلاو شوی په ملتان کې په خوم ګراوند کراوډ پر وړاندې. نو یقینا ای د پر دا شرم خبره ده چې دومره کم سکور باندې ای دا میچ نه راړو، له کم سکور او دومره ښه سټارټ ولا میلاو شو د رضوان او د مسعود په شکل کې. روسو پولارډ یو دغې ناکامه شول، میلر دی میچ راوړلو پیګه دغه 75 رن چې کومه ځای لړل د محمد رضوان. دا محمد رضوان نه چې سمودم مخ کې څه کاله مخ کې کراچی کې د خپل ټیم نه راوځل او هغه وخت د کیپینګ کولو او کپتان احمد وسیم او احمد وسیم باندې ټول میډیا لګیاره چې دا غور دره ده ترقی کوي، ون ډاون ون نمبر ټو نمبر پر ٹی ٹوینٹی رینکنگ کې دی رضوان. نو تا دې ټیم نه لري وباسل، هغه ولې زما مجبوری وه ځکه چې هغه ټیم کې ما سره د نه ښه بیټسمین وو، د والټن په شکل کې یو ډېر جارحانه بیټسمین وو. نو مونږ د رضوان ټیم کې ځای نه جوړېدو. بل رضوان که تاسو وګورئ نن سبا ډېر لیډینګ رن سکورر دی، لیډینګ رن په لیګونو کې او په انټرنیشنل کې. او بل مونږ سره په اوپننګ کې هغه وخت کې بابر اعظم او شرجیل خان اوپننګ کولو، د ایلکس خیل غونتې کې لاړي مونږ په ونډن او باسلونو مونږ سره د ده ځای نه جوړېدو. روسن والټن مونږ سره و، نو مونږ د دې وجه دی د خپل ټیم نه باسلو او وخت کې د پام هم نو. اوس خو یو ډېر ښه کلاړي دی، یقینا چې هغه بیګا 75 رن کړي او هغې ته ځای نه دي نیولی. خفه بي خو مخکې ګورو، امید لرو چې دی به را روان میچونو کې ښه پر پامې چوکۍ او خپل فرنچایز لپاره میچونه ګټي.